بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم کله کله محبت سندرې وایم. زه هم کله کله محبت سندرې وایم. ډکې د مست عشق او د عشرت سندرې وایم. چا د لیونۍ مینې په دام باندې پریوتی یم. چا د لیونۍ مینې په دام باندې پریوتی یم. ځکه غلی غلی د الفت سندرې وایم. محترمو مینوالو، زه یم عمر صدیق درویش، تاسو سره عمر صدیق درویش پاڼې نه مخاطب یم. مینوالو، نن مې یو داسې شخصیت سره ملاقات کوم چې هغه مسافر دی، اکثر وخت یې مسافري کوي او د هنګو سیمې ښه تکړه او ښه قدردان شاعر دی او احمد پریشان صاحب. او ملګرو ټایم به مه نه اخلمه، احمد پریشان صاحب سره تاسو ملاقات کوم. او احمد پریشان صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی او ستړي مه شئ وایم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ګران محترم درویش صاحب، زه تاسو ډیره زیاته مننه کوم په دوره لنډ تنګ وخت کې تاسو ټیم وبستو او ما سره راغلو او ما سره الفاظ نشته چې تاسو او ستاینه وکړم او ډیره مهرباني وي تاسو. او مینوالو او یو څو غزلې واورو. پریشان صاحب څنګه دی، خوښه دی؟ مینوالو ته به څه غزلې مزلې وړاندې کړي که نه؟ ولې نه، او په سر سترګو غزل نه مخکې یو شعر به درته راکړم چې زه خو د یارانو په یاري باندې خات شوی یم. زه خو د یارانو په یاري باندې خات شوی یم او ځکه یې په شعر کې د عزت سندرې وایم. زبردست. او ګله در نظار شم چا دروغ درته ویلی دي. ګله در نظار شم، ګله در نظار شم چا دروغ درته ویلی دي. زه خو ستا د حسن او غیرت سندرې وایم. زبردست. او یو غزل دی او د مینوالو ته وی ډالۍ کوم. هغه نه مخکې یو دوه شعر دي چې مینې د داسې سیله راکا چې په دار دې کمه. مینې د داسې سیله راکا چې په دار دې کمه. ای زما صدا صدا للیا ګناهګار دې کمه. ما درته ویل چې لکه لار شه بې صبري مه کوه. ما درته ویل چې لکه لار شه بې صبري مه کوه. ته بې حوصلې شولې زړګیا چې بیمار دې کمه. او توبه توبه رښتیا توبه مې په خولې نه ردرومي. توبه توبه رښتیا توبه مې په خولې نه ردرومي. د خاورو جوړه خکروبیا نو مې خوار دې کمه. غزل دی چې څومره صدوم چې په تا مې اعتبار کړی دی. څومره صدوم چې په تا مې اعتبار کړی دی. هره ګړۍ مې تا ته انتظار کړی دی. مننه. او څومره صدوم چې په تا مې اعتبار کړی دی. هره ګړۍ مې تا ته انتظار کړی دی. للیا دومره بېننګي در سره خوند نه کوي. دا چې پسه دې بغاوت اعلان په جار کړی دی. للیا دومره بېننګي در سره خوند نه کوي. دا چې پسه دې بغاوت اعلان په جار کړی دی. او زه محبت شیندمه دا مې فطرتي احساس دی. زه محبت شیندمه دا مې فطرتي احساس دی. خو تا مدام د نفرتونو جوړ انبار کړی دی. او مننه. اوس تورې سترګې شنه خالونه زلفان نسته یمه. ځکه مې هر غزل کې خوار اولس اظهار کړی دی. او مونږ پښتونخوا وطن یې سره ګلونه ورژول. مونږ پښتونخوا وطن یې سره ګلونه ورژول. د وخت فرحان پې څه وخشي گزار کړی دی. او اخري مقطع شعر دی چې پریشانه نور د پریشانی بچا ته سویمه. پریشانه
نور د پریشانی بچا ته سویما او وجنی می خپله خطومت یې په اغیار کړی دی. زبردست. پریشانه نور به پریشانه نور د پریشانو بچا ته سویما او وجنی می خپله خطومت یې په اغیار کړی دی. پریشان صاحب یو غزل به بلم ډالۍ کې دی مینوالو ته یو غزل بلم رسره ووایي قبول. اوس ولې نه تاسو دوره دغه کړی یو نه څومره تاسو هغه غواړو موږ درته تبیدار او تاسو غوره تکلیف وکړو دې لنډ وخت کې تاسو زه شکریا نه شو ادا کولی زه تاسو شکریا ادا کوم. او زما په خیال او په غزل د خاورې واړولې زما په خیال او په غزل د خاورې واړولې خوار شي خزانه په سورګل د خاورې واړولې. او څومره چنار چنار ژوندي پکې لامبه لامبه شوې څومره چنار چنار ژوندي پکې لامبه لامبه شوې او زمونږ د پیغلو په اوربل د خاورې واړولې. د وحشتونو هوا راغله سره بیل یې کړلو د وحشتونو هوا راغله سره بیل یې کړلو ګران پېښور او په کابل د خاورې واړولې. مننه. او د وحشتونو هوا راغله سره بیل یې کړلو ګران پېښور او په کابل د خاورې واړولې. د وحشتونو هوا راغله سره بیل یې کړلو ګران پېښور او په کابل د خاورې واړولې. او وخته بې حده نه کړدې دی په دې خاوره وکې وخته بې حده نه کړدې دی په دې خاوره وکې مونږ له په یو جړل په بل د خاورې واړولې. زبردست. یو ځل بیا. او مننه. وخته بې حده نه کړدې دی په دې خاوره وکې مونږ له په یو جړل په بل د خاورې واړولې. او ستا د فراق سیلو وهلی تراړه تراړه ښکاري ستا د فراق سیلو وهلی تراړه تراړه ښکاري د امیدونو په بلبل د خاورې واړولې. او چې زه پریشان یې د وصال په تمه تمه ومه چې زه پریشان یې د وصال په تمه تمه ومه هغو نیازمینو په منګل د خاورې واړولې. او نور وخت مو نه اخلم ملګرو بس درویش صاحب څخه څه دي سره بس پریشان صاحب تاسو ډیره مننه کوو چې موږ ته په دې لنډ وخت کې موږ ته وخت راکړو او انشاءالله او موږ سره اوسئ بل پروګرام پورې او د الله په امان.